پاتې شوه قضا عمري چا کړې ده او که نه ده کړې. زه اوس یو کتاب راپورته کوم. ښه کتابونه خو یې نه که نه زه بیا رښتیا ښه فتاوی علمگیری دا د علمگیر باچا په زمانه کې 4.5 مفتیانو لیکلي یا 500. ښه نن نه دا صاحبان څومره مخکې تیر دي. علمگیر باچا ډېر تاریخ لري. تقریبا نن نه 1500 کاله مخکې دغه مفتیان تیر دي. دا د احنافو زموږ د مذهب معتبره فتاوه ده، معتبر کتاب دی، هر عالم یې مني. دا دویمه فتاوه ده زموږ د مذهب فتاوی قاضي خان 1100 کاله مخکې تیر شوی. څومره دا خو بریلی نه و که نه چې قضا عمري د بریلیانو بدعت دی. راشه زه ستا ته اوس بدعت ښکاره کړم. قضا عمري چا کړې ده؟ کثیر من السلف، ډېرو سلفو کړې ده. دا سلف کوم خلک دي؟ دای نه فتاوی علمگیری، فتاوی علمگیری دا د علمگیر باچا په زمانه کې 4.5 مفتیانو لیکلي یا 500. ښه اوس ګورئ دا قضا عمري بدعت دی که څه شی دی؟ دا یې زما سره اول جلد، سویم جلد دی، اول جلد دی او صفحه نمبر 124 نمبر صفحه، سویم نمبر جلد دی اول صفحه سویمه ده 124 او لاندې نه 4 نمبر لیکه ده. ښه لاندې نه 4 نمبر کرښه ده، 124 نمبر صفحه ده، فتاوی علمگیری اول جلد، مکتبه یا مکتبه رشیدیه او روډ هغه کوټه کې به لیکلي دي. ښه دغه ځای کې مکتبه ده. دا حواله ده که نه؟ نن نه دا صاحبان څومره مخکې تیر دي. علمگیر باچا ډېر تاریخ لري. تقریبا نن نه 1500 کاله مخکې دغه مفتیان تیر دي. دا د احنافو زموږ د مذهب معتبره فتاوه ده، معتبر کتاب دی، هر عالم یې مني. دی څه وایي ګوره. ښه دی وایي چې عن ابي نصر رحمه الله فی من یقضي صلوات عمره من غیر ان فاته شیء. دی وایي چې ابو نصر رحمت الله علیه یو عالم دی، فقیه دی. هغه فرمایي چې یو انسان دی قضا عمري کوي خو دلې یو مونځ نه دی قضا شوی. مونږ هم یو که نه چې مونږ نه مونځونه له قضا شوي نه دي، احتیاط په دور باندې. نو دی وایي چې یو کس قضا عمري کوي او مونځ تر نه دی قضا شوی خو په دې قضا عمرۍ نیت څه شی دی؟ یرید الاحتیاط، د احتیاط باندې عمل کا، احتیاط په طور باندې کا. نو دی وایي فإن کان لأجل نقصان والکراهت فحسن، که چرته نقصان او کراهت ځان له په ختموي چې کوم کمای دوی منځو کې راغلی په دې باندې هغه کمای پوره کوي، فحسن دا ښه خبره ده. چې دا ښه خبره ده. وإن لم يكن لذلك، او که دغه نیت یې نو یعنی قضایي منځونه پرا پوره کوله، لا یفعلو بیا د قضا عمري نه کوي. خو والصحیح دی وایي صحیح خبره دا ده انه یجوز، دا قضا عمري جایز ده، الا مگر قضا عمري به بعد صلاة الفجر والعصر، د مازدیګر منځ نه بعد، د سحر منځ نه بعد به یې نه کوي، په نورو منځونو کې کړی شي. او بیا فرمایي وقد فعل ذلك، او دا قضا عمري چا کړې ده؟ کثیر من السلف، ډېرو سلفو کړې ده. لشبهة الفساد، د وجه د شبهې د نقصان نه. خبره پوه شوې که نه؟ دا قضا عمري چا کړې ده؟ سلفو کړې ده، ډېرو سلفو کړې. قضا عمري چا کړې ده؟ ډېرو سلف. سلف څوک دي وروسته به انشاءالله ورته بیان کړم. دا دویمه فتاوه ده زموږ د مذهب فتاوی قاضي خان، او دا تقریبا نن نه وخلی که نه 1100 کاله مخکې تیر شوی. څومره؟ دا خو بریلی نه و که نه چې قضا عمري د بریلیانو بدعت دی. راشه زه ستا ته اوس بدعت ښکاره کړم. ما سره فتاوی قاضي خان دی او جلد را سره 1 دی. اینه یا فتاوی قاضي خان اولنی جلد، صفحه نمبر 108 نمبر صفحه ده، او مکتبه قدیمی کتبخانه مقابل ارامباغ کراچی. ٹھیک ده؟ مکمل کتاب حواله مارتو ویلا اول جلد صفحه 108 او دغه ما سره دغه تقریبا 15 نمبر کرخه جوړږي. فتاوی قاضي خان کې او دغه صاحب چو امام قاضي خان رحمت الله علیه دومره لوی عالم دی. فقها فرمایي چې مونږ مثال داسې لګه اسمان ستوري، او دغه صاحب قاضي خان مثال داسې لګه په ستورو کې چې سپوږمۍ راختلي. دومره لوی عالم دی. هغه فرمایي رجل یو سړی دی یقضي صلوات عمره، هغه قضا عمري کوي، مع انه لم يفته شیء، سره د دې نه چې یو شی یو منځ هم تر نه دی قضا شوی. قال بعضهم،
بعض علماء فرمائی بانه یکرہو دا مکروہ کار دے وبعضهم اور بعض علماء فرمائی بانه لا یکرہو دا مکروہ کار نہ دے لانه اخذ باحتیاط زکا دا پہ احتیاط ما دے عمل کول دی هو الصحیح دی چھ صحیح خبر دا چھ انه یجوزو دا جائز دا لیکن لا یقضی لیکن دا بھائی نکی بعد صلاة العصر ولا بعد صلاة الفجر سحر او دا مازیگر منزن بعد دغه ټیمو کې چلے دا قضا عمری ناروا کوي لانها نفل ظاهرا وقد فعل كثير من السلف او ډیر سلف کړي دا لشبهاتین د وجه د شبهه او نقصان دا چا کړي دا دا قضا عمری سلف کړي چا کړي او دغه سنامه فتاوی قاضی خان دا دریم نمبر فتاوا دا ما سره د مذهب خلاصه الفتاوا سنامه دا خلاصه الفتاوا دا اور ما سری جلد 1 صفحہ نمبر 192 اولنائی جلد صفحہ نمبر 192 اور تقریباً برانا نهم نمبر لکا دا خواہ برانا نهم نمبر لکا دا دید پاروائی ما چی سبانا یہ جوڑا نیش اگوائی چی رجلن یو سڑای دے یک دی صلوات عمره دے کزا عمری کئی مع انه لم يفته شيء سرد دینا چیو منظم تر قضا شوی نه دی اختلف المشایخ مونږ مشایخ علماء پکې اختلاف کړی دی خدای وای واجمعوا اتفاق یې کړی چې جایز ده علماء څه کړی اتفاق یې کړی چې جایز ده خو انه لا يقضي بعد العصر وبعد طلوع الفجر مگر سحر مانځنه بعد او د مازیګر مانځنه بعد بیا نه کوي دی څه وایي چې دا څه شی قضا عمري جایز ده خان تاسو سوی چې دا ډیرو سلفو کړی دا چا کړی دا سلف کوم خلق دي اوس سلفونه مراد څوک دي دا سلفو چې کړی دا سلف څوک دي اوس ما سره دغه چې دا فتاوی علمگیری دریم جلد دریم او صفحه نمبر 468 صفحه 468 اول جلد او لاندې اتم نمبر لیکا دا خوا دی وی سلفنا څوک مراد دی نو دی وی چې السلف الذین سلفنا اغا خلق مراد دی هم الصحابتو چې صحابه کرام دی والتابعون تابعین دی و ابو حنیفتا امام ابو حنیفه و اصحابه او د شاگردان دی سلفنا څوک مراد دی صحابه مراد دی تابعین مراد دی امام اعظم ابو حنیفه مراد دی او د هغه شاگردان مراد دي دا زه هغو خلکو خبرې کړم چې نن نه 1500 کاله مخکې تېر شوي نو معنا دا چې قضا عمري صحابه وکړې ده قضا عمري تابعین وکړې ده قضا عمري امام ابو حنیفه کړې ده او قضا عمري د امام ابو حنیفه شاگردانو کړې ده دا بدعت کار دی بیا ها دین علاوه ما سره بل کتاب دی رسائل ابن عابدین شامی ابن عابدین شامی رسائل دی ما سره او دا تقریبا اول جلد دی او 15 رساله کې دی مبارک فرمای وفسر السلف چې ما ورته ټیک کړی نه نو دی سلف چاتی وفسر السلف بالصالحین منهم سلفنا نیکان سلف مرادی کالصحابتی صحابه کرام شو والتابعین تابعین شو والائمه المجتهدین او دا څلور واړه امامان شو سلفنا مراد څوک دي صحابه کرام تابعین او دا څلور واړه امامان اور سره زما د امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه مبارک شاگردان مراد دي خبره باندې پوه شوې کنه نور حوالیم شته دی دې سره سره فتاوی شامی یو ځای کې ورته د کراهت نسبت کړی دی لیکن فتاوی شامی چې کوم کراهت نسبت ورته کړی هغه دې په وجه باندې چې انسان په قضا عمرې کې د نورو قضا شو منځونو نیت کا او کدا نیت یې نه وي ویې ګورئ که چا سره ما رانوړه بیا کتابونه ډېرې ده ما سره کور شته فتاوی شامی اولنی جلد دی کتاب الجمعه کې وګورئ که چا سره کور کې هغه فرمایي که چا د احتیاط په طور باندې دا 15 منځونه ادا کړه نو مونږ یقین دا وایي چې خدای پاک به هغه کمه ورله پوره کړه فتاوی شامی م لیکلی تحتاوي کې م شته امام زیلعیم لیکلی دي ډېر علماو لیکلی دي لہذا قضا عمري نه بدعت دی نه په دین کې ځان له طریقه م رایستلې او که څوک دا راپسي چې دوی د قضا شو منځونو نیت پکې که چې د قضا شوي منځونه راوګرځي دا موږ نه کوو ښه دا چې څوک هم که غلط کار دی خبره باندې پوه شوې که نه همدغه قضا عمرې متعلق ما څه چند دلایل ستاسو په حضور کې بیان کړه